من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. دادا سي چلو طالبانو يا وڈالا راغلي ول او مسلمانان ول نوې ایمان را وړیو. بیا په دې کې یو سړی راغلی و قعقاع ابن معبد نومېده، او بل سړی و اقراع ابن حابس حنزلی نومېده. دا دواړه صحابه ول. نو ابوبکر صدیق ویلې چې رسول الله سلام ته قعقاع ابن معبد د دې قوم مشر مقرر کړه، دا کوم قوم مشران چې راغلي ول. او عمر صاحب ویلې وینا د دې قوم د پاره مشر اقرا ابن حابس مقرر کا. نو ابو بکر عمر ته ویلې وی ته دا خبر چې کوي دی ما خلاف کوي، زه هم قعقاع او ته وی اقرا. هغه ویلې چې زه اقرا کوم ته دی ما خلاف کوي. شر و شور سو سره ای دوی دواړو په مابین کې شر و شور سو. رسول الله ناستو، الله دا قرآن آیات را نازل کړي چې رسول الله ناست وی تاسې د دې حق نه لریا چې تاسې رسول الله پویږي هغه به یو مشر پکې مقرر کړي دي، تاسې څه کار ده؟ نو دا آیات د همدې دې وجې نه بیا نازل سو. یا ایها الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی الله. مخکې کوئ خپلې مفکورې په مخ د الله و د رسول کې. واتقوا الله، د الله نه وډار سئ. ان الله سميع عليم. يا ايها الذين امنوا اكسانو چیمان مروړی لا ترفعوا اصواتكم فوق صوت النبي. مپورته کوي غغونا پاس په غږ د نبی. ولا تجهروا له بالقول. جهر مکوي تاسو د لر په قول. كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. دغا دي تاس عملون باطلوي وأنتم تاس لا تشعرون. خبر بنيي. نو أصل كي خو طالبانو دا أهل السنة والجماعات رايا دادا چي گنا دا سڑي أعمال نباطلوي، صرف شرك دا سڑي أعمال باطلوي، اما نور د سړی اعمال نه باطل کیږي د ګنا سره. او ظاهر د دې آیات نه دسې معلومیږي چې د تاسې اعمال به باطل سي. نو علماوی داس د زجر د پاره چې جواب پی علماوی دا زجرن ده. نو طالبانو علما دلته او مسئله لیکي چې رسول الله ژوندی و، نو هلته چاته حق نه و چې د رسول الله په مخ کې په زور غږېدلی وی. نو اوس چې رسول صلی الله علیه وسلم روزی ته لاړلې، نو هلته بم په قرار غږېږي، تیز به نه غږېږي مسجد نبوي کې. ځکه دا هم د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره ادب ده. د رسول الله د حدیثو درس تي و، هلته بم په زوره نه غږېږي. نو هلته هم په زوره غږېدل دا هم د ادب نه خلاف ده، نه به غږېږي. او علماء وی چې علما ناست ول دام وارثین د انبیاو دی، د غیب مخ کې بم په زور باندې شاګردان او خلق نه غږیږي. دام یو ادب ده. د حدیثو د رسول الله سرم طالبانو د امام مالک رحمه الله قیصه کتابونو کې ډیر مشهور ده. الالماع الى اصول الروايه والتقييد السماع د قاضی عیاس کتاب ده. په آدابو د محدثینو کې او اصطلاحات هم یو څه ذکر کوي. په دې کې لیکلي دي امام مالک رحمه الله، رښتیا دې کتاب کې نه دي، بل خبر دې کتاب کې ده، مفتاح الجنه فی الاحتجاج بالسنه، چې حدیث دلیل ده که نه ده. دغه کتاب د سیوطی کې لیکلي. رسول هغه امام مالک صاحب ناستو بدن کې لړم ننوتلی، ولس جای چې چلیو حدیث ته رسول الله ویلې، نو نه یې طالبانو ته حدیث بندول. وی د دې په خاطر باندې چې بیا بی ادبی راځي. نو اوس طالبانو کله کله همدغه علما همدغه خبر کوي
چې یو ادب دادا ګوره چې قرآن تلاوت تکو د رسول الله نوم راغی سره لدی صلی الله علیه وسلم واجب د خونه به وای موبایل ور تراسی الو بیا به سره غږیږو بیا دوه دقیقې الو بیا طالبانو مان نه به انشاءالله هی چاتم ډېر زنګونه نه راځي یعنی تقریباً چې زه دلته کینم تر سب ترجمې نه چې جګیږو پنځه شپېته اویا زنګونه ورته راغلي یو هم ګوره نه جګومه ډېر ملګري مې وي ډېر ضرور کار یم راسره وینې جګومه همدا ادب ده سړي باندې طبیعتاً هم بد لګېږي چې ټلیفون سړی په هغه باندې جګوي نو دغه هم یو ادب ده چې حدیثو د رسول الله ته ناست ولې لړم یې د ځان نه نه مړکاو ته بیا خبرې کوه پکې قرآن دی چې تلاوت کو د رسول الله نوم راغی نو ته به هلته د رسول الله نوم سره صلی الله علیه وسلم نه وایې آخر چې تلاوت خلاصو بیا به یې کوې یو مستحب کار د تلاوت او هغه واجب ده خو دغه نظم و نسق و ترتیب لحاظ به کوې نو دغه بله مسئله سوله نو ډیر په تیزه باندې غږ د رسول الله مقبرې سره او د علماو په مجلس کې د حدیثو په مجلس کې روح المانی هم په مسله بحث کړی نو ډیر تیز غږ به نه کوي بیا طالبانو قرطبی هم لیکي او روح المانی هم لیکي وی په صحابو کې ډیر جوهری صوت عباس رضی الله عنه طالبانو دومره تیز غږ یو چې د سلع د غره نه به په غابی باندې غږ وک اته میله مسافه ده طالبانو دومره لرې جای ده ل جبل سلع نه چې کوم جي کې خندق وستل سوی مساجد خمسه د دې جن عین په غابه باندې به میږي څرېدلې غږ به چې پی وک هلته به د لیوانو تریخي وچودل مړه بسول او میږي به تر نه په آرام سولې دومره لوی تندریز غږ الله پاک عباس ته ورکړیو که څوک اعتراض وکړي علما وایي چې د میږو یې ولې هغه نه چودل طالبانو څوک چې د ډېرو جنګونو سره آشنا سي سړی جنگ کې برخه نه یې اخیستلی اول واری چې جنگ ته ورسي دا درز و دروز واوري یاره وایي زه خو ځمه خو چې دوه درې واری برخه واخلي بیا د مرمیو سره آشنا کیږي نو طالبانو علما وایي شجاعت اکتسابي صفت ده یعنی دا داسې صفت ده چې فطري الله چاته نه ورکوي دا کسب کیږي علم طالبانو کسبي وي که نه دغسې شجاعت هم کسبي وي یو سړی ده چونګخ خو م لیدلې ده که نه بقا دا چې وویني خست درنه چي خو کرا کرای چې دی سره عادت کې بیې لاس کې م راخلي او که نه دومره ترنه ډارېږي چې ته به م ورته حیرانه سې دغسې وي طالبانو کله کله یو ملګري راته ویلې و یو وخت کې مې چانټه تړلې وله وایي ګرنیټ مې کې راته تړلي ویلې وایي دما فکر سوی نه و نه وایي وایي تللی وم وایي چې کېناستلم جمعې مونځو وایي چې ومې لیدل چې هی که دا وچ وي اوس یو ورې تشویش سره پیدا سو دې ته مې کتل د خلکو راته فکر سو وایي چې خلکو راته فکر سو وایي دا ډېر داسې زوی مړی ګپي سړی یم ده بیا وایي مې ویلې راځه ګپ خو جوړ که د جمعې مونځو وایي ډېر مل نور مسلمانان هم ول مجاهدین هم ور وایي د یو سړي ته مې داسې کوش بیا راته ویلې څه چل ده ما ورته ویلې چې دا وانه روزي راسه دا ایسته که رانه یو وارې خلک وښورېدل چې خلک د جمعې مانځه نه وتښتېږي نو یو بل ملګري را باندې پیکس چې اوس دلته هم لکه سې ډرامه جوړوي یو څه داسې م وي که نه چې سړی د یو شي سره نه اشنا وي دا شجاعت کرا کرا سړي کې پیدا کیږي مار دې چې لیدلی نه وي که نه اول وارې چې وویني مار به هغه سې منډې وهي او ته به داسې منډې وهې خو چې یو دوه وارې ماران مړه کې کرا کرا ورسره بلد سي بیا سم زمری درنه جوړېږي نو د عباس رضی الله عنه میږي چې وې هغه د ده د غږ سره بلد یو اشنا ولې او لیوان نه ول ورسره اشنا ځکه به یې تریخي وچودل نو دومره لوی تندریز غږ عباس رضی الله عنه ته ورکړی هغه یو جهاد و طالبانو چې د بنی حوازنو جهاد یې ورته ویلې د حنین جهاد کې عباد الله غږ یې وکړ نبی علیه السلام ورته ویلې عباس غږ صحابه ته وکړ صحابه هلته جهاد کې فرار مختار کړ دو لزر صحابه ول ویلې موږ خو نن نه ناکامیږو چې جنگ شروع سو دوی فرار شروع کړ رسول الله ورته ویلې غږ ورپسې وکړه صحابه و الی عباد الله چیغې به یې کړله دا ټول صحابه وی رسول الله ته داسې را روان سول لکه یو د وکې بچی چې د مور نه وتښتي لږ وړاندې لاړ سي بېرته مور ته را منډه کړي الی عباد الله
اے صحابو د حدیبی صحابو، اے د بدر صحابو، اے د احد صحابو، غگونه پکې کول الی عباد الله ما ترازی بیرته را ټول سل. دومره تیز غږ الله ور کړی. یو صحابی و طالبانو، شماس ابن قیس ابن ثابت نومیده، نه ثابت ابن قیس ابن شماس، دغه صحابی چې دغه آیات را نازل سو تیز تی مانځه ته نه راتله. رسول الله پښتنه وکړه ولې ناراضی دی؟ نو چا ویلې والله که پوهیږو، مریض خو م نه د صحابه. حذیفه صاحب کور ته ورغی، حذیفه ابن یمان کور ته چې ورغی ولې ناراضی؟ وایي دماغ غوږونه کاڼه دي، کون سړی کم فکر کړی لږ تیز غږیږي، ځکه ده ته تیز غږیږي، دی شکه وایي چې زه غږ نه اورم، دا نور به یم نه اوري. نو وایي زه غوږونو باندې کون یمه، غږ نه اورم، کیدلی سي او زه تیز غږیږم، د آیت دي ما په حق کې نازل. رسول الله ورته ویلې نه، ته راځه، د تا په حق کې نه ده نازل. بیا طالبانو ان ډیر خفه او زړل یې چې داسې نه وي خدای نه کرده چې دماغ اعمال باطل سي او زه د رسول الله په مخ کې غږیږم، اعمال مې باطل نه سي. دغه ثابت نومی سړی طالبانو هغه سړی ده. علما د علم تاریخ سوال کوي، وی کوم سړی ده چې پس د مرګ وصیت کړی ده، هم وصیت نافذ سوی ده؟ ادا سړی ده پس د مرګ وصیت کړی ده، بیا هم وصیت نافذ سوی. د تاریخ علما یو سوال دا کوي، وی کوم سړی ده چې پس له مرګ یې خپل قصاص اخیستلی ده، او کوم سړی ده چې پس له مرګ یې هغه نافذ سوی ده؟ طالبانو دا کسرا څو د فارس پاچا ابن ابرویز داسې څه بلا نوم یې و. نو دی چې و رسول الله خط ور ولیږه، ایمان راوړه، ده د رسول الله خط وشکاو، ډېر په غرور په کبر یې وشکاو. نو نبی علیه السلام ورته ښیرا وکړې، اللهم ممزقه کمال ممزقین، تیم الله پاکه وشکوې په کمال شکولو. بیا ده یو واده وکړ، زوی و، دا زوی چې و نو دی راجیک سو، ده واده وکړ، کوم نوې جلۍ وکړله، هغه زوی یې دا د خانانو د پاچایانو زمن هم ګوري لږ ښایسته غوندې وي، نو هغه جلۍ او د ده دواړو سره لاین برابر کړ. راځه د پلار ښځه د ویکا پلار مړ کا. نو پلار ته د مرګ اراده وکړه چې پلار مړ کی. نو پلار یې ووزه طالبانو، د رسول الله خیرا والا پلار یې چې ووزه، نو پلار یې یوه دواخانه کوټه کې درلودله، دواوې ورته یونانی دواوې جوړې کړې وې. خو پلار په دې پوی و چې ما مې زوی مړ کوي او ښځې سره جوړ سوی. نو هلته په انواری کې یوه دوا کېښودله، په هغې ولیکل دوا مقوی له جمعه. خانانو ته دام بیا ډېر خوند ورکوي که نه، چې د خېټه ووهي او بیا خو پوهېږئ بس دې سره سخته جوړوي. نو دوا مقوی له جمعه دی هلته ولیکل. نو چې دی مړ سو، نو بله ورځ دی راغی د انواری د پلار ته، اوس خو هغه وکړله، نو اوس خو زور غواړي که نه، قوت ځان کې پیدا کی. دوا ته ورغی، انواری خلاصه کړه، یوه دوا باندې سترګې سوې، دوا مقوی له جمعه، بس جوړ سو کار. نو دی چې راواخیستله چې ویې خوړل، هغه زهر و، بس دی مړ سو. علما وی پس د مرګ چې چا خپل انتقام اخیستل، اوی ده هغه دغه سړی ده، د ایران پادشاه و کسرا. او پس د مرګ چې چا وصیت کړی، وصیت نافذ سوی، هغه ثابت ابن قیس. دی طالبانو د یمامې جهاد ته د ابوبکر صدیق خلافت کې تللی و، نو ځان ته یې کنده وویستله، وی موږ دغسې د رسول الله زمانه کې جنګ کوو، کنده یې وویستله، له هغې نه نه وته، همهغې نه یې جنګ کاو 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 تر دې پورې چې الله شهید کړ. چې شهید سو، یو بل مسلمان د ده زغره تېرویستلې وه، دی چې تېرویستلې وله، هغه ورته وویلې وایي رسول الله، دی یو بل ملګري مسلمان ته په خوب ورغلی و، وایي زه شهید سوی یم، د ما زغره پلانکي رانه ویستلې، او هغه په پلانکي د هغه سړي کور د لښکر په پلانکي جي کېده، او هلته بیا دا زغره یې کې په سیرې لګان پې ورنسکور کړی، او هلته نږدې ورسره آس تړلی ده. نو ورسه خالد ابن الولید ته ووایي چې د دا د هغه وخت کې د یمامې د جهاد مشري کوله. خالد ته ووایا، خالده چې دا دیما زغره له هغه سړي نه راواخله،
او دا ابو بکر صدیق ته مدینه ته ورولې رضی الله عنه، او ورته ووایا چې په ما د پلان کې سړي قرض او دین ده، دما د ازغره خرڅه کو دین می ادا کا. او سړیا دا خوبم دروغونه بلې. سهار چې سړی راجیک سو حیران سو، رښتیا یې همغسې لاړه. دی خپله لاړه، خالد هم ځان سره بونتله، یا بعضې روایتونو کې راځي بویت همغه ادرس چې وتویلې په همغه ادرس باندې ورغی، زغره پیدا کړله، خالد ته ورړه، خالد ابوبکر صدیق ته. نو بیا زغره د ده اهل ته ورکړه. خال هغه ابوبکر صدیق صاحب د خپل ځان نه بیا د بیت المال نه د دین ورته ادا کړ. نو طالبانو د هغه سړیو چې پس د مرګه هم د ده وصیت نافذ سوی و، قذافی القرطبی و ابن کثیر و در المنثور ل امام جلال سیوطی، ان تحبط اعمالکم وانتم لا تشعرون، ان الذین یغضون اصواتهم عند رسول الله، اغا کسان یغضون چټټوی خپل غغونه پنیز د رسول الله، اولئک الذین امتحن الله، اغا کسان دی چې امتحان کړی دی الله زړونه دی دوی لتقوا، لهم مغفرة و اجر عظیم، دوی دی پارا مغفرت و اجر لوی دا. طالبانون علماوی وی دی استاز دروازه بم پا زور نور تکوی، در رسول الله دروازه با صحاباو پا ازافیرو پا نکانو بانی تکولا. ان الذین ینادون من وراء الحجرات، دا دسی چلو کوچان راغلی ول رسول الله تاهل بوادیو، نو دا کوچانو نه طالبان دومره که خلق دی کوچان خو چې په اصطلاح سره بلد سی، کوچی ته چې ورسی بیا تا ته نه وی شیخ سی مولا د کم جینا راغلی، نو هغه سړی داسې فکر کوي چې دا لکه سی دی ما بیزتی کوي، د هغوی بیچارهګانو همدغه اخلاص ده، هغه دا نه پیژني چې دا شیخ صاحب ده، دا مولی صاحب ده، کاری صاحب دا، دی موږ مسله به څنګه سی که څومره پروفیسر او دکتور او شیخ الحدیث و شیخ الاسلام یې، هغه تا ته وی کاری صاحب دای موږ مسله څنګه سوه، نو هغه بعضې خلک وایي دا څومره بې ادبه دي. بې ادبه نه دي طالبانو، هغه د دوی خپله اصطلاح ده. نو د رسول علیه السلام کور ته راغلي ول او نارې وهلې، باندې ولاړو، دوی ته معلومات نه و چې رسول الله په کومه کوټه کې، د محمد موږ ته راوزه. نو الله دا آیتونه را نازل کړل چې تاسې به محمد ورته نه وایئ، تا ته رسول الله ته هغه کو دروازه مور ته کوي، انتظار ورته وکي، او په دسې غږونو باندې چې تون غږونی داسې مور ته رسول الله ورته وایا، او یا مثلا کخ نومونه ورته یادوي، یعنی نبی الله محمد رسول الله داسې نومونه ورته یادوي، نو په محمد باندې مرابلی. ان الذين ينادونك من وراء الحجرات، ان الذين كسان ينادون من وراء الحجرات اكثرهم لا يعقلون، اكثر ددوين پويگي، ولو انهم صبروا كچرت دوي صبرو كي حتى تخ كچرتا دوي صبرو كي چتور تراوز لكان خيرا لهم، دا بخير وي د دوی دی پارا، والله غفور رحیم، الله غفور و الله مهربان دا. د منگ والد رحمه الله ویلی دی منگ مشر ترچو شیخ محمد عبد القدوس نور الله مرقده، وی د انقلاب نمخ که غیر پارا، وی یو چا کتاب را وڑیو چه دارت تقریز کی، خواه مولا دمره کبرجنو کتابیم تقریز تا را وڑیو، وی راغی وی ویلی چې عبدالقدوس چیرې ده، هغه طالبانو خپل وخت کې د ټول افغانستان تقریبا کشمیری افغان و دومره لوی عالم تیر سوی و. نو وی عبدالقدوس چیرې ده، وی د سرپل ولایت یو طالب وی غور تیلی ملا صاحب دا خوله دې لږ سمه کوره وه، خیر ده که د تا تربوری او که د تا هر څه وي، خو داسې چل وکه د موږ استاذ د په موږ بد لګیږي، شیخ صاحب ورسره ووایا عبدالقدوس ما یادوه. نو ملا ډیر کبرجنو، نو شیخ صاحب هم ډیر د کرامتونو سړی و، ډیر داسې الله پاک ورته ډیره بزرګي ورکړې وه، عابد هم ډیر سره د علمیته. نو وایي سبق نه چې خلاص سو، وی د ملا کتاب ورته مخته که چې دا راته تقریز کا، وی شیخ صاحب ډوډۍ ته چې لاړ کور ته
الته ډوډیم خړلې و ماسپخین مانځته چې بیرته راوته کتاب باندې ورته تقریص کړیو نو دا شعر ورته کلی کلیو اترخ کرا اترخ کرا ان النعام لفی القرا دا طالبانو د قبر جنانو د پاره دم دکا چا چې قبر کاو دم د پیوی وای خپل به کیږي اترخ کرا اترخ کرا ان النعام لفی القرا وی دومره تاثیر په باندې وکړي چې خطبه ویل غ الفاظ نسویللای نو الفاظ نسویللای وای بیتی وکته وی بیخی په زنا باندې سوی د شیخ صاحب لاسونه مچو کړل تسلیم سو طالبانو دم په باندې تاثیر وکړي ما باندې خپلم طالبانو یو څوک و ډیر غروری را سره کاو یو وخت کی کتاب را تراول ماز دیګرو وی دا تر سبا ما ته تقریز کمل دا خو کله کیږي زه کتاب نسم تقریزه ولای خو خیر ورته می په دیش پاکی می دومره نادر الفاظ ورته په بالی ولی کل چې تر وسه پورې بم دیما هغه عبارتونو باندې دی نه پوی سوای کتاب زکه نه یادوم چې بیا د سینې سی پوی سی کم الفاظ می چې ورته لیکلی دی زه هم تر وسه بم لدنه ورکوي چې دا وزه څنګه تعبیر کما داسې کله کله کیږي طالبانو الله دې مونږ داسې خلک جوړ کړي چې څومره علم الله راکوي مونږ نه دی الله کبر نه کوي او دا طالبانو د سره زده کوي کبرجن مولا باندې اطریق کرا اطریق کرا ان النعام لفی القرا کذا فی اعلام بمن فی تاریخ الهند من الاعلام په دې کتاب کې راسته انهم صبروا حتى تخرج الیهم کان لهم کان خیرا لهم والله غفور رحیم الله غفور مهربان ده نو همداسې طالبانو مخکې مې درته ویلي وو استاذ ته به په نوم نه وایې مور و پلار ته به په نوم نه وایې ښځه به مېړه ته په نوم نه وایي مونږ تاسې کې هم ګوره عادت ته ښځې بالکل مېړه ته خپل نوم نه اخلي او بل لفظ ورته استعمالوي نو دا د ادب هغه ده بعضې خلک وایي که بل خپل نوم ورته یاد کړي عمر یې کمیږي دا صحیح نه ده یا ایها الذین آمنوا ای کسانو چی ایمان مراوڑی این جا اکم فاسقون بنبئن داده سی چلو طالبانو اگر آغای یو صحابیو اغا نبی علیه السلام ولید ابن تنو میده اغا صحابی رسول علیه السلام ولیگ بنی مستلق ہوتا پا غی والی مقرر که د دیو دا غی خلکو پا ما بین که دخمنی وی مخی دای چه وار آغای نو غوی دته استقبال ته راووتل دش کویلې ګیرکۍ مې مړکۍ مې بیرته رسول علیه السلام ته راغی نو ورته ویلې وی هغوی زکاتونه نه راکول زه تی رسول علیه السلام خالد ابن الولید ته ویلې وی ورسه جنګ ورسره وکاو که زکات یې درکه ښه ده که در یې نه که نو هغسې کار ورسره وکړه لکه کافرو سره چې څوک کوي خالد چې ورغی نو غوسه غوندې وو دوی پوه شول چې څه خبر ستا نو غی ورته ویلې ولې په غوسه وی ولې مو زکات نه مونږ ته څوک نه دی راغلی بیرته خالد ابن الولید بیا رسول الله سلام ته راغی ورته ویلې مونږ ته څوک نه دی راغلی نو الله د آیات را نازل که چې فاسق سړی خبر در ته راوړي ورې وضاحت کوي داسې نه مسلمانان ویني خپل مابین کې توی سي د دې جنې طالبانو یو مسأله علما ذکر کوي فاسق سړی پسې لمونځ څنګه ده یو سړی چې فاسق لمونځ پسې څنګه ده طالبانو د موږ د حنفي علماو دوه رایې دي یوه رایه دا ده فاسق پسې لمونځ مکرو تحریمی ده خو ګوري طالبانو مکرو تحریمی او هغه سره یو ځای کیږي څه ورته وایي مې بندوه طالب جانه دغه مه بندوه مې بندوه دغه دغه جی باد هم دلته راځي که دلته یې کو بیا موږ ستړي کوي هغه باد خو م چې لږ څپه خوروي دلته م یو څه کار کیږي نو طالبانو علما وی کتابونو کې یو کدا سی وی چې غک تاسې ته نه درځي به بان کیا نو هغه وی طالبانو د مونږ احناف کې امام حلبی شارح د مونی لیکي وی فاسق امام پس لمونځ مکرو تحریمی ده خو ګوري طالبانو جواز او مکرو تحریمی سره یو ځای کیږي ښه یو شای با جائزم وی و مکرو تحریمی بم وی نو دیت مو فکر وی دا مونگ دا اصول فقه مسئله دا علما پا دی لوی بحث کی یو شای با جائزم وی بیرتا با مکرو تحریمی موی اس گورت علی بانو یو سڑی منزو که پا منزه که
دا سی مخ واړو که سینه دی واړول په مانځ کې مونږ فاسد که مخ دې د سی واړو مونږ مکرو تحریمی سو خو مونږ څنګه د طالبانو مونږ صحیح سوای طالبانو جایز ده فاسد سوای نه ده ما مکرو تحریمی ده هر مونږ سی مکرو تحریمی ادا سو عاده واجب ده پوه سو نو ډیر دسی مثالونه علما ذکر کوي نو اوس دسی امام پسې لمونځ کول چې فاسق وي هغې لمانځه د امام حلبی رایه دا ده چې دا مکرو تحریمی ده او بل خو هم د چا رایه ده نور اکثر حنفي علماوی مکرو تنزیهی ده خپله د شامی رایه همدا ده د طحطاوي علی الدور المختار رایه همدا ده او د ډیرو حنفي علماو رایه هم همدغه ده چې مونځ مکرو تنزیهی ده تحریمی مکرو نه ده انور شاه کشمیری په فیض الباری کې تقریبا د کراهیت تنزیهی رای مختاره ګرځولې چې مونځ مکرو تنزیهی د فاسق پسې فاسق چاته وی طالبانو هر هغه څوک چې مرتکب د ګناه کبیری وي څوک چې ګناه کبیره کوي هغه څوک چې ګیره خري هغه څوک چې ګیره د قبضې نه کمه کموي دا امام فاسق ده دی پسې لمونځ مکرو تنزیهی مکرو ده حلبی پرای مکرو تحریمی ده خو طالبانو د عقایدو د مسئلې سره چې کیس چې صلو خلف کل برن و فاجر بیا د تنزیهیت خبره سیده او هغه لیکلی دي څه ورته و امام قرطبی د ابن عربی نه نقل کړی دا د قاضی ابن عربی د احکام القرآن نه هغې نه نقل کړی ده او لیکلی دي وای چې زه حیران شافعیانو ته یم چې هغوی ولې وایي حنبلیانو شافعیانو ته چې هغوی لمونځ مکرو تنزیهی بلی فاسق پسې جایز بلی نو یې احکام القرآن کې دی موږ د علامه مفتی شفیع صاحب احکام القرآن کې هلته لیکلی دي چې دی موږ د احنافو صحیح مذهب دا ده چې مونځ مکرو تنزیهی د فاسق پسې ښه تحریمي نه ده طالبانو تنزیهی و خلاف الاولا ده خو یو ټکي ته مو فکر وي ډیر خلک پښتنه کوي و یو څوک چې مور و پلار ازار کی نو دغه څوک چې مور و پلار ازار کی د پسې مونځ څنګه ده وایي مونځ نه پسې کیږي ملایانو کې مشهوره ده وایي چا چې مور و پلار ازار کړي وي د پسې مونځ نه کیږي نه کیږي طالبانو که مکرو ده خو په دې ځان پوی کوئ که نه دا تعبیر به سم کوئ نه کیږي او که مکرو ده مکرو ده خو ګورئ طالبانو دا مسئله کتابونو کې نشته ده صرف په فتاوا عزیزی د شعب کتاب د شعب العزیز ته رښتیا مستند سی چې دا د کتاب ده نو هلته یې دا مسله لیکلې لنډه یې دا طالبانو در المختار او شامی کې داسې لیکلي هر هغه امامت ته فاسق او د مبتدع مکرو ده مبتدع او فاسق څوک ده چې څوک مرتکب د ګناه کبیری وي ګناه کبیره حقوق د والدینو ګناه کبیره ده کنه دې پسې مونځ مکرو تنزیهی ده طالبانو همداسې ګیری والا پسې فلان او فلان او فلان پسې چې څوک مرتکب د ګناه کبیری وي امامت پسې مکرو تنزیهی ده خو دلته یوه خبره بلم سته طالبانو کله کله داسې پلرونه پیدا سي زوی عاق کی نو چې عاق یې که په رواب باندې عاق کړي یعنی رښتیا نه یې زوی د پلار نه مني او که پلو زوی علم پسې ځي پلار ورته وایي که علم پسې زه دې عاق کوم پلاره بیا خپل کار کوه ته بیا پلار نه یې پلار باید په لاره باندې وي چې بې لارې پلار وي د هغې حقوق والدین نهسته ډېر کره ته طالبانو بعضې طالبان یا بعضې خلک سړي ته ټلیفون وکړي داسې پلرونه یي سړی حیرانه سي چې دا څنګه پلار سو او بعضې وخت کې بعضې خلک پوښتنه کوي وایي پلار وایي پلانکی پلار عاق کړی ده له میراثه یې ویستلی ده چې عاق یې که طالبانو له میراثه نه وځي که زر واري مو وایي چې له حقه مې ویستلی نه وځي یو کار که پلار وکړي چې داسې وایي چې دما دغه ملکیت د فلانو د فلانو د فلان زوی سو تقسیم یې که ورته دومره ساحه دی د تملیک سو بیا پس له مرګه دغه زوی حق نه لري اما دومره یې ویلي وو چې دا ما خپل زوی عاق که پلار مړ سو طالبانو دغه زوی ته هم حق په میراث کې سته ګورئ یا ایها الذین آمنوا ان جاءکم فاسق بنبأ فتبینوا ان تصیبوا قوما تتاسون رسیگی قوم ته بجهالت
فتصبحوا بگرزیگی علی ما فعلتم نادمین وعلموا پویسی ان فیکم رسول اللہ فتاسی کی رسول اللہ دا لو یطیعکم کی طاعتک لتاسی فی کثیر من الامر لعنتم نتاسب پمشقت پگناک والویگی ولیکن اللہ حبب الیکم الایمان اللہ محبوب گرز ولی تاسی تا ایمان وزینه فی قلوبکم وکرہ الیکم الکفر والفسوق والعصیان اولئک هم الراشدون دغه کسان دی سی په سملا روان دی فضلا من الله و نعمه